السلام علیکم، زم مختلا جان حسرت او تاسو ګورئ په پښتو فاین ټي وي باندې د نن ورځې تر دې دمه خبرونه. د ټولو اول سر خبرونه. په تیرو 24 غنټو کې د کرونا وایرس له کبله په ملک کې 9 نور کسان مړه شو. سعودي عرب د 4 اکتوبر نه د عمرو د بحالۍ اعلان وکړ. آرمي چیف قمر باجوا د چینی ساخت د ټینک معاینه وکړه. د خیبر پختونخوا وزیر اعلی د اعلی سطحي اجلاس صدارت وکړ. د هایر ایجوکیشن سیکرټري داود خانه د وزیر اعلی د اطلاعاتو معاون خصوصي کامران بنگش ته بریفنګ ورکړ. صدر عارف علوی د چین سفیر ته هلال پاکستان ورکړ. مریم نواز ویلی دی چې د مسلم لیگ چا نماینده هم د آرمی چیف سره ملاقات نه دی کړی. جمعیت علماء اسلام د مرکزی امیر مولانا فضل الرحمن بلاول هاوس ته په ورتګ باندې بلاول بټو زرداری استقبال وکړ. په یوټیلیټي سٹور کې غوړي او تیل د 15 روپو نه د 19 روپو پورې کیلو ګران شو. په چراغدین کې لیکي یو شیطان صفت هلک د یو ماشومې وکلنې جنۍ سره د بدپیلۍ ارتکاب وکړ. د اطلاعاتو مطابق د مردان په مختلفو علاقو کې په مختلفو حادثاتو کې 3 کسان مړه او 20 نور شدید زخمیان شو. د ریسکیو 112 ټیمونه په موقع باندې ورسېدل. زخمیان او مړي مختلفو هسپتالونو ته ورسول. د زیمبابوې حکومت خپل کرکټ ټیم ته د پاکستان د دورې اجازه ورکړه. د زیمبابوې د کرکټ ټیم د دورې په موقع باندې د دې ټیم د مقابلې لپاره به د T20 د میچونو په بنیاد باندې د کلاړیانو انتخاب کولی شي. او اوس د دې خبرونو تفصیل. په تیرو 24 غنټو کې د کرونا وایرس له کبله په پورا ملک کې 9 نور کسان مړه شو. دغه رنګه په تیرو 24 غنټو کې په پورا ملک کې د کرونا وایرس 311 نوي مریضان ریکارډ شوي دي. کرونا وایرس له کبله تر اوسه پورې د مړو شمیره 6413 شوه. په خیبر پختونخوا کې د کرونا وایرس 11 نوي کیسونه ریکارډ شوي دي. د اطلاعاتو مطابق د 4 اکتوبر نه به په سعودي عرب کې عمره بیا بحال شي. په دې حقله باندې سعودي حکامو په باقاعده توګه باندې اعلان کړی دی. آرمی چیف قمر باجوا د چینی ساخت د ټینک VT4 مشاهده وکړه.
د ټانک د فایرنګ رینج وکړه او نوره مشاهده یې هم وکړه. د په دې موقع باندې وی چې د ملک د سلامتۍ او جغرافیایي سرحدونو د دفاع لپاره به هر قسم قدمونه اوچتولی شي. د زیاته کړه چې پاک فوج د دشمن د هر قسم جارحیت د مقابله لپاره بالکل تیار او چوکس دی. د خیبر پختونخوا وزیر اعلی محمود خان ویلي دي چې د ډیجیټل معیشت په سکیم د آی ټي ګریجویټسو ته د روزګار ورکولو او د سهولتونو د مرکزونو په تیاری د خصوصي توجه ورکړی شي. د زیاته کړی دا چې د آنلاین سرویسز د ګډ ګورننس اهمه حصہ ده. دا خبرې د کې پی کې آی ټي بورډ اف ډایریکټرز د اجلاس د صدارت په موقع باندې کړي دي. د خیبر پختونخوا د وزیر اعلی محمود خان د اطلاعاتو لپاره معاون خصوصي کامران بنگش ویلي دي چې په محکمه تعلیم کې د ریفارم د عمل د شروع کېدو په ذریعہ به اقربا فروری بالکل ختم شي. دته د هایر ایجوکیشن سیکرټری داود خان بریفینګ ورک د پدی مقابله دا خبره اترې کړې دي. صدر پاکستان عارف علوی د چین سفیر ته هلال پاکستان ورک. د مسلم لیگ مرکزی مشر او د میا محمد نواز شریف لور مریم نواز ویلي دي چې د مسلم لیگ چا نماینده هم د آرمی چیف سره ملاقات نه دی کړی. دې زیاته کړې ده چې سیاسي فیصلې دي د جی ایچ کیو په ځای باندې په پارلیمنت کې وکړی شي. د جمعیت علماء اسلام مرکزی امیر مولانا فضل الرحمن بلاول هاوس ته ورسېده. د پیپلز پارټۍ مرکزی چیرمن بلاول بټو زرداری بلاول هاوس ته د مولانا فضل الرحمن پر رسېدو باندې د استقبال وکړ. د اطلاعاتو مطابق په یوټیلیټي سٹور کې د غوړو او د تیلو په قیمتونو کې اضافه وشوه. په کیلو کې د 15 روپو نه د 19 روپو پورې اضافه شوې ده. بلې خواته په 400 کې د یوټیلیټي سٹور مخې ته خلک په قطارونو کې د اشیاء خوردونوش ته اخیستو دپاره ولاړ دي. د تخبای په علاقه چراغدین کلی کې یو شیطان صفته الک د یو کلنی ماشومی جنۍ سره بدپیلی کړې ده. د بدپیلی په باقاعده توګه باندې پرچا درج شوې ده. ملزم گرفتار شوی دی او میډیکل ریپورت هم راغلی دی. د اطلاعاتو مطابق بعضې بااثره خلک د ملزم د بچ کولو دپاره لاس و خپې وهي. د مردان په علاقه کې په مختلفو حادثاتو کې 3 کسان مړه او 2 شدید زخمیان شو. په ګجرو غړی کې یو دماغي مریض بجلی ونیو. د ریسکي او ډبل 1 ډبل 2 ټیم په موقع باندې ورسېده. د اسپیټال ته ورساو خو ولې په اسپیټال کې ډاکټرانو د مرګ تصدیق وکړ. بغدادي په علاقه فقیر بڼ کې یو 45 کلنه سړی په ګولۍ ولګېده او په موقع باندې مړ شو. د ریسکي او ډبل 1 ډبل 2 ټیم په موقع باندې ورسېده. مړی اسپیټال ته ورساو. د کاټلنګ په علاقه کې د موټر سایکل او چینچي د تصادم په نتیجه کې 15 کسان زخمیان شو. د ریسکي او ډبل 1 ډبل 2 ټیم په موقع باندې ورسېده. زخمیان یې اسپیټال ته ورسول. بلې خواته په موټروی باندې د سنبدال نه مردان ته راتلونکی پلاین کوچ د ټیر د پنکچر کېدو په نتیجه کې د حادثې ښکار شو چې یو کس په دې حادثه کې په موقع باندې مړ شو او 19 نور زخمیان شو. د ریسکي او ډبل 1 ډبل 2 ټیم په موقع باندې ورسېده. مړی او زخمیان یې اسپیټال ته ورسول. د زیمبابوې حکومت خپل کرکټ ټیم ته د پاکستان د دورې کولو په باقاعده توګه باندې اجازه ورکړه. بلې خواته د پاکستان کرکټ بورډ دا فیصله کړې ده چې د دې دورې دپاره به د پاکستاني کرکټ ټیم انتخاب د T20 د میچونو په بنیاد باندې کولی شي. دې سره د نن ورځې خبرونه پای ته رسي. ښاد او آباد اوسئ. د لوی الله په امان. کتونکو پښتو فاین ټي وي سبسکرایب کړئ
د ټلۍ په بټنه ګوته کېدی او دا رنګې دا خبرونه کتل د خپل ژوند معمول وګرځوئ.